بسم الله الرحمن الرحیم ایکسل 2007 کې موږ فارمولې شروع کړې وې. نننی لیکچر کې به ان شاء الله دا څلور فارمولې موږ ډسکس کوو. اف اینڈ فارمولا آر اینڈ سم پروډکټ چې اف څه کار کوي، اینڈ موږ له څه کار کوي، د آر فارمولې کار سره اینڈ سم پروډکټ فنکشن سره. اوس اف فارمولا اینڈ جسٹ ایڈوانس دی او سمپل فارمولې د اسانه دي. اف فارمولا څه کار کوي؟ اف جسٹ یو کنډیشن دی. اف څه ته وایي؟ اف اگر کو داسې کار وي، صحیح ده کنه، موږ کو داسې کار وي داسې دی وشي، نو اف دغه کار کوي. اف باندې جسٹ یو کنډیشن لګي. اوس مثال په تور باندې زه ورکم، ما دلته سپیسیفای کو پرسنټیج د یو سټوډنټ 35 یا 40 مې سپیسیفای کو، اینی هاو څومره چې تاسو سپیسیفای کوئ هغه سپیسیفای کولی شئ. 35% ما ورکو. اوس به دلته اف فارمولا اپلای کوم، کنډیشن ورکوم. څنګه فارمولا اپلای کوم؟ ما ورکو اف، زه ته اوس دلته دا مې سلیکټ کړی چې اف دا، بلکې جسټ سوري ما ویلو د فارمولې نه مخکې چې ایکول ساین نه وي نو دا به تاسو له به ایرر درکوي. اوس دلته رالمه، دا مې سلیکټ دغه پرسنټیج چې کوم دی دا ما سلیکټ کړو. اوس به زه ورکم چې اف دا کوم پرسنټیج چې ما ورکو دلته دغه سیل ما سلیکټ کو، دا ګریټر وي. صحیح ده، کو دا ګریټر وي یا ایکول وي د څه د 33%. د 33% دا ایکول وي یا دغه نه ګریټر وي، نو کامه به ورکم. په کامه کې به زه کنډیشن ورکم چې دا زما څه شو شي، دلته دا کس زما څه پاس دی. صحیح ده. ادروایز کامه به ورکم بل کنډیشن شو، ادروایز دا زما څه پیل شي، پیل دې ماته شو شي. صحیح ده. او جسټ دا به بند کړم. ګوره مطلب څه شو؟ اف کنډیشن ما ولګاو چې کو چېرته دا A3 دا سیل دی، په دې کې 35% ما ورکړلی. کو چېرته دا په دې خانه کې چې په دې سیلز کې چې دي څه دي، کو دا چېرته ګریټر وي یا ایکول وي د 33%، نو ما په کنډیشن کې ورکړو چې دلته زما څه دا شو شي پاس، دا سټوډنټ زما څه پاس دی. ادروایز دا پیل دی. صحیح ده. دا کوم سټوډنټان چې کمپیوټر ساینس والا دي هغه C++ کې دا پروګرامینګ کې دا ښه ویلي چې اف کو دا کنډیشن سپیسیفای وي، اوکې پاس دی وي، ایلز دا زما څه پیل شو شي. نو جسټ زه به اوس انټر ووهم، زما څه پاس شو. ولې؟ دلته چې ما کوم ورکړی و کنډیشن کې مې ویلي چې 33% نه کو غټ وي دی برابر وي، نو دا خو 33% نه الریډي پرسنټیج غټ دی، نو دا زما څه پاس شو. اوس کو زه ووایم دلته ورته دا چینج کړم، دا چینج کوم 32 ما ورکو، انټر وم، پیل زما څه شو کو. ولې دا 33% نه ما کم کو، کوم چې ما په کنډیشن کې ورکړلی. صحیح ده. اوس دلته رسم شم ورکولی چې زه ورکم الفابیټ ما ورکو، دغه فارموله به زه اپلای کوم. زه ورکم اف او زه دلته اوس ولیکم چې ایکول، دا سیل سلیکټ کړم، ووایم چې ایکول ا، زه به په ډبل کوټیشن کې ورکم ځکه کریکټر دی. لیس دین یا ګریټر دلته خو زه نشم ورکولی چې یا لیس دین یا ګریټر دی، ځکه دا خو الفابیټ دی. ایکول ا مې ورکړو، که دا چېرته ا برابر وي نو اولنۍ کنډیشن ما څه ورکړو، ما ته شو کا پاکستان. صحیح ده. که چېرته دا نه وي برابر، ایلز ما ته شو کا بل یو نوم ما ورکړو، لیټ سپوز ایران، او ما بسې بریکټ بند کړو، پاکستان ما ته شو. صحیح ده. ځکه د ا برابر و کنډیشن کې موږ ویلي وو چې کو چېرته دا د ا برابر وي، د ا خو برابر دی الریډي موږ ورکړلی دی، ما ترې پاکستان شو شي. ادروایز کو د ا نه برابر نو ما ترې ایران شو شي. اوس دلته زه چینجینګ کوم، زه دلته ورکوم بي، دلته به ما ته ایران شو شي، ایران راته شو. صحیح ده. دغه د اف فارمولې والا کار او جسټ کنډیشن دی. اوس لیټ سپوز دلته کنډیشن اپلای کوم اینډ او آر کار یو شان دی، خو څنګه کار کوي اوس ګورئ. مثال په طور زه دلته ورکم څه ویلیو انزرټ کوم، 2 ویلیو 20 او 30 ما انزرټ کو، 20 and 30. صحیح ده. اوس زه په دې باندې اینډ فارمولا ول اپلای کوم. اینډ فارمولا به زه اپلای کوم چې اینډ ایکول اینډ، او دلته به زه سټارټ کوم فارمولا دا به ورکم B3 ایکول ټو ما ورکو 20 چې دې برابر وي، او کامه به ورکم، به ورکم دا به سلیکټ کړم چې
چې بی پور ایکول همدغه سیم دغه به ورکړم کوم چې ما هلته انټر کړي صحیح ده دغه مې ورکو نو زه وایم چې که چېرته اینډ B3 د 20 برابري او دا د 30 برابري نو ما سره دلته ریزلټ شو شي ټرو صحیح مې ورکو مطلب په اینډ کنډیشن څه شی شو چې اینډ کې به موږ کنډیشنز دلته سپیسیفای کوو اوس دلته دوه ویلیوګانې دي دا دواړه به زه ټرو ورکوم نو هله به زما څه کنډیشن ټرو کېږي دلته سپیسیفای کېږي ادروایز که یو هم پکې ما پاز ورکو نو دا به زما سره دلته پاز راځي کنډیشن باندې سپیسیفای کېږي لیټ سپوز ما دلته ورکو دا ویلیو مې ورته چینج کړله صحیح دا هر څه چې ما ورکړله دلته زما سره پالز راځي تاسو ګورئ پالز راغلی ولې په کنډیشن کې ما ویلیو چې که چېرته دا د 20 برابري او دا د 30 برابري نو دا خو د 30 برابر ده خو دا بره چې کوم دی دلته ما کنډیشن کې 20 برابر ورکړ دلته ما 15 کو دا به زما سره پالز شو کېږي اوس په آر کنډیشن کې څنګه چل دی دا اینډ ته لیټ سپوز وران کوم اینډ خو سمپل دغه شو چې کوم کنډیشنز موږ ورکوو ټول به موږ ټروس کوو نو بیا والا زموږ سره د هغې ریزلټ صحیح راوځي اوس په آر کې کو یو هم صحیح په دې دواړو انسو کې کو یو هم صحیح ماله به ټرو راکوي او چې دواړه پانځي بیا به اله پاز راکوي چې یو هم پکې صحیح نو ماله به دلته ټرو کې انسر راکوي اوس لیټ سپوز تاسو ګورئ دلته زه ورکړم 15 مطلب دواړه کنډیشن ما صحیح سپیسیفای کړي چې دا د 15 برابر دی دا بل د 30 برابر دی صحیح ده نو زه به انټر کړم ټرو زما سره ټرو راغلی اوس که زه ورته مثال په تور یا دلته پالس کړم یا بره هلته په چینجینګ وکړم دلته ما چینجینګ وکړو چې که دا د 20 برابر او دا د 30 برابر نو بیا به زما سره صحیح جست انټر ډیم ټرو راغلی ولې آر کنډیشن کې چې یو هم صحیح دا به تاله صحیح جواب درکړي په اینډ کې به ورته ټول کنډیشن صحیح سپیسیفای کړي نو بیا به تاله صحیح جواب درکړي صحیح شو دا جست سمپل هیڅ پکې دونه نشته اوس راځم سم او پروډکټ فارمولا ته چې سم پروډکټ فارمولا څه کار کوي جست دا ما ډیټا انټر کړله صحیح ده آیټمز پرایس کوانټیټي اینډ ټوټل فار ایگزامپل زما سره آیټمز شری موبایل دی او لیپټاپس دی او د دې پرایس سره د موبایل پرایس دی 5000 صحیح ده او د لیپټاپس پرایس سره دی 12000 او کوانټیټي سوري مطلب کوانټیټي مطلب چې زمانه موبایل نه وتلی شپږ موبایل د هغې مقدار څومره دی صحیح ده که نه لیپټاپ زمانه لیټ سپوز وتل 4 اوس به د دې دغه به زه څنګه راوباسم د دې ټوټل یا د دې سم به زه څنګه راوباسم نو ټوټل به زه څنګه راوباسم تاسو ګورئ موږ دا ویلیو چې ټوټل کې به زه د دې اول به زه دغه راوباسم دا به زه ضرب کوم دواړه که نه بیا به وروسته مطلب اول به ملټیپلای کوم بیا به وروسته د هغې نه ټوټل به زه راوباسم سم به یم کوم صحیح ده اوس زه دا ما ورکو دیس کې او زه وایم ته چې د ماله ضرب کا د ماله ضرب کا د دې سره چې دونه ووتل او پرایس یې دومره دی صحیح ده که نه نو د دې دومره ټوټل د دې دومره جوړ شو صحیح ده او چې دا زه دقسې کوم نو دلته به دا انټر کړم ایکول دا به کړم نو ته وایم چې ضرب یې کله د دې سره د دې سره صحیح ده د دې ټوټل پرایس دومره راووتو صحیح ده که نه اوس زه د دې سم راایستل غواړم د دې دواړو سم راایستل غواړم دلته به ولیکم ایکول ټو سم فارموله به شروع کړم او د دې دواړو رینج به ورته سپیسیفای کړم صحیح شو واپس به بنده کړم د دې دواړو سم زما سره هر څه چې راووتو دونه راسره راغلی صحیح ده مطلب ما دونه خواري وکړله دا او دا مې ضرب کړله دا مې ضرب کړله دونه مې سم راویسته دا ټول مې دا دواړه مې په خپل منځ کې سم کړله نو زه کولی شم چې په یوې فارمولې سره سم پروډکټ سره دا ټول زه په جست په یوې فارمولې سره دا ټول کار وکړم څنګه کولی شم دلته ما ولیکو ایکول سم پروډکټ فارموله به شروع کړم صحیح ده نو فارموله مې شروع کړله اوس به زه دا سلیکټ کړم دواړه بیا مې کامه ورکړله کامه مې ورکړله د هغې نه بعد به زه دا دواړه سلیکټ کړم او بیا مې بریکټ بند کو بلکې سوري دلته زه غلط شوی وم ما دا خپل منځ کې ضرب کړي زه به دلته اول ګورم چې د دې دواړو به زه ضرب راوباسم د دې به هم راوباسم بیا به دا ټول پرایس جمع کوم صحیح ده د زه راوباسم ایکول دا خانه مې سلیکټ کړله او بیا مې ورکو ما چې ملټیپلای کړله د دې سره
ځکه چې شپږ دانې زما نه ووتلې او 5000 قیمت نو د دې راووتو جناب 30000. دلته زه وایم چې ایکول لیپټاپ چې څومره ووتي دغه د دې پرایس مال ضرب کا دې راووتی 48000. اوس دا دواړه زه دلته سم د دې راوباسم نو ایکول سم زما سره ووتو دا به جسټ زه ټوټل سلیکټ کړم سم زما سره دا راووتو صحیح ده 78000. اوس یې د سم پروډکټ فارمولا په ذریعه سره زه راوباسم نو سم پروډکټ زه به اول دا سلیکټ کړم بلکې سوري معنا ایکول پاتې شوی ایکول کو دا سلیکټ کوم زما مرضي راخه هیڅ خبره نشته. بیا به کامه ورکم بیا به جسټ دا سلیکټ کوم واپس په فارمولا باندې کوم 84000. تاسو نه دلته ما څومره غټ کیلکولیشن وکول مې دا د خپل منځ کې ضرب کړل بیا مې دا د ضرب کړل دا غینه دا انسر له بیا مې دا دواړه خپل منځ کې سم کړل نو سم پروډکټ فارمولا په ذریعه سره صرف دا فارمولا ما اپلای کړل دا دواړه خپل منځ کې ضرب کړل بیا اوسه جمع کړل مطلب جمع کړل او پروډکټ واپس بیرته ضرب کړل نو جسټ د ایزی وا فارمولا سم پروډکټ فارمولا دا کارونه دا سره فارمولا وی اف اینڈ اور سم پروډکټ ان شاء الله نیکسٹ ویډیو باندې موږ نور فارمولا ډیسکس کوو.